نو زموږ سره چې اوس کوم ټاپک دی نن د دې دا ډیر زیات یو امپورټنت دی ارګنایزیشن ته او هغه ارګنایزیشن چې هغه سرویسز پروواید کوي فار ایگزامپل مایکروسافت دی هغه موږ ته سرویسز پروواید کوي هغه موږ له سکایپ را کړی دی موږ له انټرنیټ ایکسپلورر را کړی دی ایچ دی کنه ډیر شي نور او هغه ایمیل موږ یوز کوو آوټلوک چې شو ایکسچینج سرور شو او ډیر نور دي چې هغه موږ یوز کوو نو دا خو ډیر شي سرویسز چې دي دا مایکروسافت کمپنۍ والا هغه افر کوي موږ ته نو په دې ټولو سرویسز کې دنیا شي کوډونه دي هغه جدا جدا مطلب ډیولپر چې دي هغه باغې باندې د دې جدا پروجیکټ دي په دې باندې جدا جدا ډیولپر مو سره لګیای نو باغې کې غلطي کیږي باغې کې vulnerability چې دا کوم ویکنس چې دي هغه کمزوري چې کومه ده هغه به کې راوځي نو دا هغې په ترو هغې ته لاسه داسې کار شوی دی چې دلته دا یوه کمپنۍ ده د چې شویره ده مایرر چې ورته کوم وایي او مایرر داسې یوه کمپنۍ ده چې دا د لکوټې لرې کوم ښه MITRE یا کمپنی یا ارګنایزیشن خو موستلی ارګنایزیشن نان پرایویټ ارګنایزیشن دی د دې MIT والا MIT چې دا ماساچوسټس انسټیټیوشن ټیکنالوژي دا یو یونیورسيټي ده کېدای شي تاسو یې پیژنئ دا په دې کیمبرج ماساچوسټس کې ده په USA کې نو دی دا په دې کې سټوډنټانو هغه راخکړي و دا ارګنایزیشن چې دی او د دې مین مقصد چې کوم ورې د مین مقصد ته چې مخکې زمونه دا فندډ چې دی کنه دا یو اس ډپارټمنټ والا چې دی یو اس ډیفنس ډپارټمنټ دی ول ډېری پیسې ورکړي چې دا کمپنی چې دا سروایوال کوي د دې مایټر نورم د سی پرپسز دي چې هغه په جدا جدا ټاپکس کې هغه فوکس کوي او پیسې ول نان پرافټ نو خلک ول ډېری پیسې ورکړي ځکه چې د دې مقصد صرف دا دی چې ان دی سوسایټي سره هیلپ وکړي دا کومه سوسایټي چې دلته ده د دې سره هیلپ وکړي او دې ته threats نه بچ کی اوس په دا مایټر تاسو ټیم میلاو شي دی MITRE.org ته لاړ شئ او دا لوګو ایکسپلورر کوي دا ډیر یو ښکلی غونډه کې ویب سایټ دی په دې کې ډیر شي انفارمیشن چې تاسو میلاو شي خو زمونږ فوکس چې دی د ټیکنالوژي سره دی او د سایبر سکیورټي سره دی او پلس ایز ا منیجر تاسو په فوکس هم چې دی هغه په مایټر vulnerability چې کوم دی په هغې باندې وي او هغه به څنګه یوس دا ویډیو به یو ټوټوریال لغوم د دې نه بعد به زه تاسو ته واک تھرو وکم چې vulnerability چې دا څنګه په کوم ځای کې راوځي او څنګه بیا موږ سرچ کوو نو هغه به پریکټیکل واک وکړو صحیح ده او راځي چې سٹارټ پیوالو مایټر چې شو یاره سر مایټر مې ویجا هغه خو متختیر already سلګورانیز دی کومه مایټر چې دی د دې یو بل برانچ دی سب برانچ دی هغه ته ویل کېږي CVE.MITRE.org هغه د common vulnerabilities and exposures common vulnerability او exposure چې دی دا سدي دا هغه یو شی دی هغه یو vulnerability دی هغه یو د list of vulnerability دی چې هغه publicly disclosed شوی یا publicly knowing cyber security vulnerability مطلب چې د پښتو کې مګرانې اکثر چې د انګلیش ته ورډز په پښتو کې کې ډېر په ګرانه باندې ایکسپلین کیږي پوه شئ نو کوم چې publicly available vulnerability دا هغه که په سافټویرو کې دا او که هغه په انټرنیټ اپلیکیشنز دي او که هغه هر یو اپلیکیشنز دي related technology دا هغه کوم exposure چې وشي یا disclose شي publicly هغه بیا موږ ته available شي هغه بیا ID ورکړي دا تاسو به نه پوهیږئ چې دا کومه ژبه وایي no problem I will explain to you in a bit نو دا CVE چې کوم دی دا دی یو قسم لغه راغی دا vulnerability او هغه I mean دی یو signature راغی vulnerability له نمبر راغی هغه نمبر چې دا غي نمبر په ترو باندې موږ ته پته لګي چې دا څه نمونه vulnerability ده فور ایگزامپل چې تاسو موبایل فون دی کنه نو هر یو کس سره جدا جدا موبایل فون دی ځکه چې دوه نمبر چې یو ځای شي هغه بیا کلوژن پیدا کوي ځکه چې بیا ټلیفون چا د کی کنه نو هغه چې د هغه ته ترو د لاسه د کمپنیانو چې کومې دي د موبایل کمپنیانو ولدي یو نمبر هر یو کس ته جدا جدا اساین کړی دی دغه شان د تاسو ته شناختی کارت نمبر شو نو دغه شان د CVE چې کوم د common vulnerabilities and exposures چې دی یو جدا ID راخ کړی دا او هغه ID چې دا هغه ور کړی دا vulnerability دا vulnerability څه شی دی
اوس ګوره د ټول نه مخکې آی ډي دا دی نه نو په 2019 کې دا vulnerability راغلی وه او د هغې له نمبر ورکړی دی 19781 ډیش پوه شوې خو د هغې نه مخکې د لیکلی شوی د CVE دا CVE چې دی موږ ته ډایرکټ پته ولګي چې هلکه دا خو د دې دغه نه راځي د دې MITER نه او دا به اوس موږ تاسو واک ترو وکړو په دې به زه کلیک وکړم نو به تاسو بیا پوه شئ چې یاره دا vulnerability د کوم ځای نه راوتې دي او د دې څه threats دي پوه شوې اوس دا vulnerability چې دا په یو Citrix application چې کوم دی delivery controller ADC Citrix داسې یو application دی چې د هغې په ترو باندې remote access کیږي یا داسې یو VDI چې ورته وایي virtual desktop interface چې دی هغه پې ځینې کمپنیانې دي هغه داسې کار وکړي چې هغه ډېر شی اپلیکیشن دي مطلب هغه براوزر شوي یا داسې نور اپلیکیشن دي هغه ټول یو اپلیکیشن ته رادننه کړي او هغه اپلیکیشن چې دی هغه بیا یو ریموټ کنټرول چې تاسو کور نه کار کوئ هغې ته اکسس وکړئ او هغه اپلیکیشن ټول اوپن کولی شي نو هغه ستاسو په خپل کور نه چې کمپیوټر استعمالوئ په هغې کور کې چې ستاسو کمپیوټر دی د هغې کمپیوټر کې چې دننه کوم ویب براوزر دی که هغه کروم دی فار ایگزامپل هغه کروم باندې چې تاسو خپل کمپنۍ اکسس کوئ به کار نه کوي تاسو به هغې Citrix ته ځئ او په Citrix کې به دننه مطلب دا دی چې کروم کولاوئ نو بیا به د کمپنۍ ډاکومنټس ته اکسس کوئ نو دغه شانتې دا یو پروګرام دی Citrix په هغې کې vulnerability راوتې ده په هغې کې ویکنس راوتې دي او هغه ویکنس چې دي هغو دې وله نمبر ورکړی دی او نمبر یې وله ورکړی دی نو بیا د نمبر نه بعد بیا دا NVD والا چې کوم دي یعنې دا خو دی ول بیا سکورینګ ورکړي دی بیا سکور کوي چې یاره دا کریټیکل دی های دی میډیم دی لو دی هغې باندې به هم بحث وکړو اوس دا SVE چې کوم دی دا ډېر زیات یو امپورټنټ دی ځکه چې دی کم هر هغه vulnerability چې راوځي هغه یا پینټسټر چې دي یا کمپنیانې دي هغې ډسکلوز کړي هغو ته پته ولګي چې یاره دا vulnerability ده او زموږ په دې سافټویر کې دا ویکنس راوتې دي نو هغې زر زر برابر کړي او هغه زر برابر کی او هغه بیا ډیسکلوز کی خلکو ته او هغه له پیچز راو باسي ا پیچز چې دی هغه بیا خلکو ته لاړ شي او خلک سافټویر چې دی هغه اپډیټ کی نو هغه vulnerability تی وزي دغه شانتي ځینې بکی چې هغه نور خلک عمومي او دی کمپنۍ ته وایي چې یاره دا شی وکړي دي سینه هغه له جدا ټایم ورکی هغه ټایم کې ونه کی نو هغه بیا ډیسکلوز کی اځ کله ډیسکلوز شو نو هغه بیا مطلب دا دی چې هیکر چې کم دی هغه لاړ شي د دې ته دن نه ونوځي پوه شوي اب تاسو واخیمه او دغه vulnerability راو باسي او دغه ورژن راو باسي کم Citrix کم ورژن 1 2 3 4 هغه بیا وګوري که چا سره هغه vulnerability چې دا په 1 کې و او ورژن 2 چې دی هغه سکیور دی نو په ورژن 1 چې دی هغه ډېر خلک استعمالوي فار ایگزامپل Windows XP چې دا هغه ایکسپایر شي دا میجارټي د ورک سټیل استعمالېږي ځکه چې دا خپل جدا پیچز لاشته هغه د انټرنل آی ټي کوي خو ایکسټرنلی چې دا نو د عام یوزر لپاره وینډوز ایکس پی چې دا هغه وینډوز 7 وینډوز 7 چې دا غتلی دا نو مور نو هغه وس د هیکر چې دی خو باقاعده ټارګټ کوي تاسو په پاکستان کې به څومره خلک وینډوز 7 استعمالوي I think a lot of people او هغه باندې چې څوک یا بانکینګ کوي سهار کوي نو هغه مطلب دا چې هغه ایکسپوژر کیږي دا هغه اپډیټس نه نو دا CVE چې دی دا ډیر زیات یو ریلیټډ دی د دې NVD سره پوه شوې دا NVD چې دی نېشنل vulnerability database دا په نېست باندې نېست چې دی سپورټ کوي که تاسو خیال شي ورې خلکو ته عبارت ته وزما نېست باندې موږ غپ لګولای و هغه دلته وای پوه شوې په دې کې موږ دنه ډیر غپ لګولای او نور بام په دې باندې باس کو بیا دا زموږ سره نېست پوه شوې دی چې دی نور عام دلته فریم ورک یا نور داسې ډاکومنټیشن راغی خو د هغې سره دی دلته یو نېشنل ډیټابیس راښکلی دی د vulnerability ډیټابیس او هغې ته دلته راشو یعنې دا یې راښکلی دی او هغو چې دی نو هغه کم CVE vulnerability چې راوځي دا CVE ID چې کومه ده دا پوه شوې دا راوځي او دلته یې ده دی ول خپل نمبر ورکړي CVSS the common vulnerability scoring system هغه یو vulnerability چې دا هغه سکور کوي هغه له severity نمبر ورکړي هغه له ورکړي from low to high او د دې څه مطلب څه دي نقصانات دي دا هغه ډیر ډیټیلز دی ورکړي او په دې ډیټیل په ترو باندې هغه ارګنایزیشن چې دی هغه او ریکمنډیشن ولورکړي چې الکه دا پلان کې شي دي سي vulnerability دا بکی ویکنس دي د دې لپاره دا شی استعمال کوي یا دا اپډیټ کوي پلان کې ورژن ته چې تاسو دا vulnerability چې دا ختم شي او میډیګیټ شي
نو منیجر لپاره په کمپنۍ کې یا ستاسو سکیورټي انالیست لپاره یا سایبر سکیورټي انالیست لپاره یا نتورک سکیورټي انالیست اټ ډزنټ ماتر چې کوم یو اپلیکیشن تاسو سپورټ کوئ د هغه اپلیکیشن vulnerability راووته هغه تاسو ډایرکټ سرچ کولای شئ په ان وی ډي کې پوه شوې نېشنل vulnerability database په دې کې او یا په دې ان وی دا په دې کې چې سرچ کړئ بل تم ډایرکټ لینک کیږي اوس ګوره دې ته لاړې نه لپاسه دې نمبر سره چې کوم دی learn more at national vulnerability database چې په دې باندې زور کوي هغه تاسو ډایرکټ بیا دې لاندې ته راولي دې پیج ته به سړی راشي اوس که خیال وکړئ دا 19781 دا لپاسه دی ګوره ښه دا سمون سره دلته دی نه 19781 دا دی نه د دې نه موږ لوکوټي وزو اوري زه به لاړ شم وسو دیو دا دا اوس دلته دی دا هغې کې دننه دی نمبر ورکړی دی او سکورینګ سیسټم یې دی 9 to 10 دی کنه 1 to 10 دی نو هغې ورکړی 9.8 د ټول نه سیوا کریټیکل مطلب دا دی چې دا بدلول غواړي بیا دلته بیا جدا ورکړی دی لینک یې ډایرکټ بیا واپس تللی شي اس وی ای ته چې کوم ځای نه دا راغلی او دا vulnerability پبلش شوي کله وه دا پبلش شوي ده په 12/27 باندې 2019 او دا چې دا لاست ماډیفای په دې کې لاست کار چې کوم شوی دی په 21 کې 2020 کې شوی دی نه په جنوري باندې په یو اس کې موږ منت مخکې وایو وروسته بیا ډیټ راځي او په پاکستان کې دا خل چې ډیټ مخکې دی افغانستان پاکستان ټول ملک میجارټي ملکونو کې ډیټ مخکې وایي کسو او سورس مطلب مایټر نه دراوته دی نه نو د دې نه بعد موږ سره چې دا اوس د دې د کریټیکالټي راوته زموږ سره د دې د سیویریټي نمبر چې کم دی دا راوله چې لکه دا شی خو ډیر خراب دی نو په دې کې دنه موږ بیا کته شو دلته په دې ان وی ډي ډیشبورډ چې کم دی نه خبا غیرت تاسو ته خی چې دا څومره د دې ایکسپوژر کم یو دی دا څومره نقصانات ورولي او څه مطلب دا چې تاسو اپلیکیشن چې استعمالوي دا غینه څه د تھریټ ویکټر چې کم دی دا کریمینل چې سایبر کریمینل چې کم دی د کم یو قسم د دینه پیدا غستې شي تاسو کم کریټیکل اسټ چې باغې باندې پراته دي کریټیکل ډیټا چې کوم پراته را باندې سیټ ایکسپاند چې دا ایکسپوز کولای شي نو هغه به خبا قاعده آی ټی ټیم والا چې دی هغه به دا وګوري او د دې لپاره پیجز وګوري چې آیا دا پیجز چې کوم راوتی دا وس کومنګ افلای کو او کې دې شي دا غون سټرکس ختم بند شي زمونږ ځکه چې هغه پیجز دي چې کمپیټیبل نو ارګنایزیشن دا غیر لپاره بیا ریسک انالیسیس چې دی جدای او نور internal test هغه دی ورکې په production environment باندې نو په CSSP کې او په security کې او په professional life کې production environment باندې به test سره کوي نو production هر هغه چې هغه کسٹمر ته available non production هغه چې هغه کسٹمر ته نه available نو پاغه باندې تاسو test کولای شئ خو په production باندې نو کنه فایر کړی به وخت کې به د جواب پوه شئ نو دا زموږ سره شو national vulnerability database راځي د دې نه بعد چې تاسو اوس یو ټور درکم او هغه باندې به وخت تر وکړو تاسو به زه واخیم چې MITER دا sve.mitre.com چې دا سوکتي او د دې نه منګه چې په دې کې انفارمیشن دي او تاسو به یو ټور درکم چې یو مایکروسافټ ویب سټ ته ولر شم لاغو چې کوم vulnerability راوتی دي او چا رپورټ کړی دي او څنګه راوتی دي او بیا هغه منګه به څنګه sve ته ځو د sve نه بیا منګه څنګه nvd ته ځو چې د دې میډیګیشن منګه وکړو که تاسو خیال کړئ که په دې کې وسو د کمپیوټر یا د سي بل سافټویر vulnerability راوځي هغه سافټویر کمپنیانې چې دي هغه باقاعده په دې باندې غور وکي او د هغه کمپنی هغه سافټویر لپاره پیجز چې دي هغه راوباسي پیجز هغه ته وایي چې په سافټویر کې ویکنس یا کمزوري هغه کمزوري چې د هغه لپاره میډیګیشن هغه لپاره فکس چې دی هغه راوباسي پیج پاسل کې وای ټاکري مطلب هغه جامع چې سری شي خلک چې بل پاسه ټاکري ولګي دې ته ویل کېږي په انګلیش کې پیج نو جامع راغول کنه نو پیج چې دی هغه یو دغه شن ټاکري په سافټویر باندې راغول وړي I don't know تاسو په بل ځای کې پښتو باندې ورې چې ټاکري نو مې اکثر د پښتو ورډ زم ما مرګي اکثر دا کم زندازي خو یار دې مونږ وایو نو صح پدن لکه دې چې د سواد کې بل ځای کې بدلی خو anyway ټاکري وته وي پیجز پوه شوي ټاکري alrighty راځي چې بل د دې د ویزټ وکړو د دې نه بعد به بیا چې ویزټ وکړو هغه ویزټ نه بعد به بیا موږ راځو د W common weakness enumeration دا چې د سافټویر جدا کم سکورینګ سیستم چې دی هغه په یعنی most dangerous software weakness دا چې دی د په MITER والا کوي
د دې ډېر زیات ښه کار کوي د سوسایټي سره